د کابل ښار ولایت د ټولنیزو کلتوري چارو د مرستیال مولوي حبیب الرحمن منصور په مشرۍ د ښاري کلتور د مهمو مسایلو په ځانګړې توګه د ځمکې لاندې پاک اوبو د سپما او زرغونو سیمو ته د اوبو رسولو په موخه له کارول شویو اوبو څخه د استفادې په اړه د لومړۍ، دوهمې، درېیمې، څلورمې او پنځمې ناحیو د محلي شوراګانو استازو ته د عامه پوهاوي غونډه ترسره شوه. په غونډه کې د کابل ښار ولایت د ټولنیزو کلتوري چارو مرستیال د یادو ناحیو اوسیدونکو د ښار په وړاندې خپلو شخصي او ټولنیزو مسؤلیتونو ته وهڅول او ویې ویل چې ښاري ژوند د یو لړ اصولو او مقرراتو په رعایت کولو پورې تړلی دی چې له مخې یې هوسا او قانوني ژوند برابرېږي. که موږ او تاسو ټول سره لاس په لاس شو، یو د بل سره تعهد وعده وکوو چې کابل به پاک او صفا ساتو، کابل به سرسبزه ساتو، د کابل د ونو په خړو وهلو کې به پوره همکاري کوو، نو انشاءالله زموږ او تاسو هیواد به جوړېږي. همداراز د کابل ښار ولایت د نشراتو او عامه پوهاوي رئیس قاري وسعلا زاهد د ښکلي او زرغون کابل په رامنځته کولو کې د ښاریانو رول مهم باله او ویې ویل چې ښار د ټولو ښاریانو مشترک کور دی او د ښار هر اوسیدونکی د خپل ښار او ټولنې په وړاندې مسؤلیتونه لري چې باید ورته پاملرنه وشي. الله پاک وایي موږ ټولو زیروحو ته ژوند د اوبو په واسطه باندې ورکړی، نو زموږ او تاسو ژوند بلکې د ټولو زیروحو ژوند هغه تړاو لري له اوبو سره. له بده مرغه چې موږ او تاسو ورسره سطحي برخورد کوو، غیر مسؤلانه برخورد ورسره کوو. ورته مهال د انرژي او اوبو وزارت د اوبو د تنظیم عمومي رئیس انجینر نعمان نثار کابل ښاریان د اوبو سپما کولو ته وهڅول او ویې ویل چې دغه وزارت به د مشرانو او د خلکو د استازو په مرسته د څاګانو د غیر قانوني کیندلو مخه ونیسي او د ځمکې لاندې پاکو اوبو د پیاوړتیا لپاره به د بېلابېلو ادارو په همغږۍ اغېزمن او ګټور کارونه ترسره کړي. برادران عزیز، یکی از نشانه‌های خوب فرهنګ شهرنشینی خوب حفاظت و نگهداری از منابع آبی شهر کابل است. همه ما به صورت مشترک مسئولیت داریم.